عزتمنو مسلمانانو د سیرت په سلسله کې د صلح حدیبیه بیان شروع شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم خوب لیدل او بیا تقریبا د 1500 صحابه کرام سره د عمرې په نیت باندې د مدینه منورې نه روانېدل او حدیبیه ته رسیدل. حدیبیه د مکې مکرمې نه د خانه کعبې نه تقریبا 23 کیلومتره فاصله باندې ده. د ځای نوم دی هغه ځای ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسېدو. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام اوخه قصوا نوم یې هغه کېناسته، مخکې نه تله. صحابه شړله، رسول الله صلی الله علیه وسلم شړله او هغه پاسېدنه چاوی خلات القصوا چې قصوا خو اړی شروع کا. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د قصوا اوخي خدا عادت نه ده، او دا هغه ذات اشاره کړی ده چې کوم ذات د ابرهه او خان د خانه کعبې نه اشاره کړی. تاسو ته دا وضاحت هم شي، او اگر که حالته د اوخانو د ایثارولو مقصد او د ابرهه نیت هغه یو خطاو د خانه کعبې د ورانولو، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا واقع جدا ده، او نیت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د صحابه او د عمرې او د خانه کعبې تعمیر او حفاظت. لیکن چونکه دا کار د الله جل جلاله د طرف نو دا او فرمایل نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه سات او فرمایل کچره دا کافر مشرکین مکه او قریش ما سره سوله کوي پس شرایط باندې چې پاغه کې د شاعر الله تعظیم وي، د الله جل جلاله د نخو نخانو عظمت وي، نو زه سره په هغه سوله باندې او په روغه باندې تیار یم. دا اووی او چې اوخی ته وی پاسه نو هغه پاسه ده، لیکن دې طرف ته اشاره چې سوله کول پکار دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه وخت کې یو کس واستولو، خراش ابن امیہ الخزاعی د بنو خزاعه قبیله سره رضی الله عنه. دته اوې چې تلاړ شه او کفار قریش ته وایي چې زمونږ غرض او مقصد عمره کولی، مونږ عمرې ته راغلي، زمونږ مقصد او مطلب جنگ کول نه دي، د جنگ په اراده نه یو راغلي، عمرې ته راغلي یو، تاسو مونږ ته د عمرې بندیز او ممانعت مکوئ. خراش ابن امیہ رضی الله عنه هغه په اوخ باندې لاړو چې څنګه هلته ورسېدو، نو د هغه نه اوخ ونیو او کافر هغه اوخ ذبح کو، حلال کو، په خپله کې تقسیم کو او دې قتلولو. نو بعضې کسان پکې ترمنځ راغلل او بچاوې وکړو، دې را خلاص کو. نو خراش رضی الله عنه په دغه حال کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ځان را ورسول چې یا رسول الله ما سره داسې کار وکړو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم پاغه پسې اراده وکړه چې حضرت عمر رضی الله عنه واسطي دغه مذاکراتو لپاره چې مونږ د جنگ په اراده نه راغلي، زمونږ مقصد عمره کولی، لیکن دغه د حضرت عمر رضی الله عنه د استولو اراده بدله کا پسو وجوهات باندې، او داغه وجه ده چې د حضرت عمر رضی الله عنه دغه وخت کې داسې کسان په مکه کې نو چې غي په امن سره او په حفاظت سره بوتلې وي، نو دا غي په ځای کې د حضرت عثمان ابن عفان ذوالنورین اراده رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته وی چې تلاړ شه او دې کفار قریش ته وایي چې مونږ عمرې ته راغلي یو، تر دې مونږ را رسېدلی یو، نور خلق عمرې ته راځي. په هغه زمانه کې
د عمرې په اراده د راتلونکو یا د حج په اراده د راتلونکو باندې هیڅ قسم پابندي نه وه. او کافر د خانه کعبې تولی د هغې خصمانه او د هغې حفاظت او د هغې انتظام او انصرام د کافرو په لاس کې و. خو دا پابندي نه وه چې یو سړی عمرې ته څه وخت راځي نو راتلی شي. مسلمانان یې بند کړل، دا خبره ناشنا وه. نو عثمان ابن عفان رضی الله عنه یې واستولو، ځکه چې د ده خاندان او قوم په قریشو کې دغه وخت کې مضبوط و، د ده حفاظت یې کولو. حضرت عثمان ابن عفان ذوالنورین رضی الله عنه لاړو ابان ابن سعد، دا یې تر برولی کړو، هغه څخه لاړو او هغه په خپل حفاظت کې واغشتو. نو حضرت عثمان رضی الله عنه دې کافرو ته وویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی، ځان سره وسلم د جنگ نه دروړي، صرف دومره وسله به وه، توره به وه چې هغه به د خپل حفاظت دپاره وه، او د عمرې په اراده باندې راغلی دی او تاسو د هغه د مخې نه لرې شئ چې مونږ عمره وکړو بیا به واپس ځو. کافرو مشرکینو ته چې دا ووی نو هغه یې ورته ووی چې نه مونږ هغه نشو پرېښوی، البته چې ته راغلی نو تا ته د طواف اجازه شته دی او که ته عمره کې نو کولی شي. نو حضرت عثمان ابن عفان رضی الله عنه ورته په سختۍ سره وفرمایل، سخته جواب ورکړو، حالانکه د حضرت عثمان رضی الله عنه لهجه ډېره نرم وه. اشدهم حیاء، په ټولو کې زیات حیادار حضرت عثمان رضی الله عنه، اصدقهم حیاء عثمان. لیکن سره د دې ورته ووی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو طواف ته نه پرېږدئ، نو زه بالکل طواف نه کوم، د هغې نه بغیر نه کوم. هغوی هم په دې خبره باندې کلک شول، وایي چې ښه نو مونږ هغه نه پرېږدو اوس. نو حضرت عثمان رضی الله عنه یې ایثار کو، هلته کې ایثار کو، څه یې ورته ویې نه خو پرېښوی نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خبر رالو چې عثمان ابن عفان رضی الله عنه مشرکینو قتل کو، شهید کو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې څنګه دا واورېدل نو ډېره سخته صدمه ورته ورسېده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په دې خبر باندې ډېر خفه شو، حالانکه دا خبر و خطا افوا وه. دغه وخت کې سخته صدمه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورسېده. دغه حدیبیه سره ونه وه هغه ټایم کې، اوس هم ځای په ځای ونې شته هلته، اوس خو خود شته دی، هغه ټایم کې یو ونه وه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغې ونې سوري ته ودرېدو او ویې فرمایل چې راشئ زما په لاس باندې بیعت وکئ، موږ به د عثمان بدل اخلو، یا به ځان وجنو او یا به دی وجنو، د هغه بدل به اخلو. بغیر د دې نه زه د دې ځای نه واپس نه ځم چې یا به د عثمان بدل اخلم او تر هغې پورې به جنګېږم چې تر څو پورې په ما کې سا شته. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا ووی نو صحابه کرام را پاسېدل، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لاس باندې بیعت کول شروع کړ. لومبی کس ابو سنان الاسدی رضی الله عنه صحابی دی، لومبی بیعت هغه کړی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس کې لاس ورکړ. دغه سعادت دغه په برخه کې پرېوتی دی، نو تاریخ دغه نوم نن سبا لیکلی. چې رالو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته عرض کوي ابسط یدیک یا رسول الله، یا رسول الله لاسونه راوږده کړه چې بیعت وکړم ستا په لاس. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې په کوم څیز باندې بیعت کوې؟ وی یا رسول الله چې زما په زړه کې څه دي په هغې بیعت کوم. وی ستا په زړه کې څه دي؟ وی زما په زړه کې دا دي چې زه به دی سره جنګېږم د خلکو سره، چې څو پورې را کې سا وي، چې مړ شم نو هغه ده، یا په دی غلبه حاصلوم او یا به ورسره جنګېږم چې خپله مړ شم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ټیک ده. دې نه دا هم معلومه شوه چې د چا په زړه باندې فیصلې نه کېږي تر څو پورې چې د هغې اظهار نه شوی، د انسان په زړه کې څه دي. بیا د دې صحابي دغه فضیلت هم معلوم شو، منقبت هم معلوم شو چې دومره کلک او مضبوطه اراده صحابه وکړې وه چې موږ به سر ورکو، خو تر هغې به دی سره جنګېږو چې څو پورې غلبه په دی نه حاصله کړي. د عثمان رضی الله عنه
بدل منی اغشت. رسول الله صلی الله علیه وسلم د تصویب او تصدیق کو چې ټیک وي او په دغه خبره باندې بیعت کو. د ټولو صحابو نه په همدغه خبره باندې بیعت اغشته دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم. د دې بیعت تذکرہ الله جل جلاله دلته قرآن پاک کې کړی ده. لقد رضی الله عن المؤمنین. بعض عمل الله دومره خوښ شي دومره خوښ شي چې هغې ته په خپل کلام کې ځای ورکړی دی او په دنیا کې چې څومره مسلمانان پاتې کېږي قرآن کریم کې تلاوت کوي نو د دغه ځای تلاوت هم پکې کوي. او دا الله جل شانه دا کلام ابدي ازلی کلام دی. دا چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نو نازل شوه نو دا د الله صفت او د مخ کې نه وو. نو دا په مخ کې د الله په کلام کې دار سو ځکه چې الله پاک د خود راتلونکي وخت داسې علم دی لکه څنګه چې د حال وي. نو د دې بیعت تذکره دا بیعت د الله دومره خوښ شوی دی دومره خوښ شوی دی. بیعت وصل کې ویل کېږي مبایعه لوس کول ته عهد و پیمان ته لوس کول وعده کول کلک وعده کول. لکه نن سبا چې بیعت کېږي د تزکیې او د تصوف چې کوم حق بیعت دی د هغې مطلب دا دی چې یو سړی د یو داسې کس په لاس باندې بیعت وکړي چې د ده په هغه باندې اعتماد وي چې زما د ګمان مطابق دا سړی سم چلیږي د شرع مطابق دی او د خپلو اکابرو مشایخو په صحبت کې پاتې شوی دی او د هغې نه بیعت دی او هغه مشایخو په ده باندې اعتماد کړی دی چې ستا په لاس د نور خلق بیعت کېږي. دا سلسله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه را روانه. نو دی دا وعده کوي چې زه به دا کار نه کوم د ګناه د ترکولو بیعت اخلي. او چونکې هر چاته دا تعبیر ګران وي دی ویلی نشي نو هغه کس ورته وایي چې څوک بیعت کوي او د چا په لاس دی بیعت کوي چې داسې ووایه چې دا به نه کوم دا به نه کوم دا به نه کوم او دا به کوم. چې کوم فرایض دي د هغې د کولو مبایعه عهد و پیمان او لوستې والی او چې کوم معاصي دي د هغې د ترک او د هغې د نه کولو لوز او وعده ترې نه واخلي دې ته مبایعه ویلی کی. د سره احساس ډیر پیدا شي بیعت کې فایده دی. تر اوسه پورې پټ په معاشره کې ګرځېدو د ګناه نه بچ کېدل په مخکې فرض و د کبایرو نه بچ کېدل په مخکې لازمي و. د ایمان تقاضا مخکې نه هم دغه وه. بعضې سړی وایي چې بیعت وکړم نو بیا اوس راته ازادي ده او بیا به داسې نه په بیعت کې وظایف او مستحبات چې کوم دي هغه جدا دي لیکن د معاصي په ترک باندې چې کوم لوز غشته کېږي دا د بیعت نه مخکې په هر مسلمان لازم دی دغسې او د فرایض کول او د بیعت نه پس هم نو دغه لوز اغشتل دي او په دې باندې هغه کس ګواه ګرځول دي. د سره فکر او غم پیدا شي که چېرې دی ما نه تپوس وکړي چې تا دا عمل بیا خو نه دی کړی نو چې زه درته وایم چې او کړی مې دی نه دا خو ذلت او رسوایي ده او چې ورته وایم چې نه مې دی کړی او کړی مې نو دا خو دروغ دي او دروغ نفاق دی او هغه ته یې ویلي چې زه به تا ته صحیح حال وایم. د بیعت مطلب همدغه دی. بعضې خلک د بیعت مطلب نور وګڼي د بیعت او چې څوک بیعت کوي هغه په مقصد د بیعت نه پوهېږي. دا غټه خطا ده او غلطي ده. د هغې ګمان دی چې د دې سړي په لاس باندې ما بیعت وکړو نو دی به اوس ما نیغ جنت ته بیایي. که زه څه کوم او که نه کوم که زه په ګناهونو کې لګیا یم نو یم دې سړي زما ذمه واغشته. دا خطا ده او غلط فهمي ده. او چې څوک دا وایي نو د هغه کس په لاس باندې بیعت کېدل پکار نه. د سره د هغه د دین نه خبره دی دین نه خبر نه دی. بعضې خلک بیعت دې دپاره کوي چې زما په کاروبار کې په مال و منال کې برکت راشي ځکه چې دغسې کېږي نه ودرېږه د دې نیک سړي په لاس باندې بیعت وکړم نو ګوره که دا کاروبار مې ښه شو په دې نیت باندې بیعت د دې خبرو دپاره نه بیعت د اصلاح دپاره دی او مخکې یو فکر اوس ډبل فکر د اصلاح پیدا شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه بیعت چې غشته او نو دی په دې غشته چې موږ به د دې خلکو سره جنګېږو تر مرګه پورې چې تر څو مو بدل نه غشته. نو مسلمانان صحابه کرام بیعت کېدل. حضرت سلمہ ابن اکوع رضی الله عنه دې بیعت کې 3 ځله بیعت شو. اول په ابتدا کې بیا په منځ کې مسلم شریف کې دي او په آخر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وتوی داسې ډډې ته ناستو وی سلمہ بیعت کېږي نه
نو زر را پاسېدو وی چې یا رسول الله بیعت شوم بیا و بیعت شم نو 3 ځله بیعت شو په آخر کې او د دې صحابي تذکره واقعات تاسو ته مخکې بیان شي حضرت عمر رضی الله عنه لري د یو ونې لاندې ناستو د بیعت د ابتدا په وخت کې نو لري ناستو عبد الله ابن عمر صاحب زوی دی دواړه صحابه دي حضرت عمر رضی الله عنه خپل زوی بچی عبد الله ابن عمر سے واسطه چې وګوره دا خلک جمع شول نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته سو وجدا عبد الله ابن عمر سے چرالو وی قتل بیعت چالو دی نو په خپل بیعت شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه او والد صاحب ته وی چې خلک بیعت کوي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لاس حضرت عمر رضی الله عنه لاړو بیعت شو ټول صحابه کرام بیعت شو د دې بیعت تذکرہ الله جل شانو قران پاک کې کړي لقد رضی الله عن المؤمنین لو سند ور کړي دي صحابو یقینا لقد لام د تحقیق او قد د تحقیق د پر رضی دا خبره حقیقت ته دا ثابت ده چې الله جل جلاله د دې مؤمنانو ناراضي دي لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره چې کله دې مؤمنانو تاسو سره بیعت کولو د ونې د لاندې د کیکر ونه وه د هغې د لاندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړ دی فعلم ما فی قلوبهم دا الله جل جلاله په علم کې دا چې د دوی په زړونو کې څه دي یعنی کومه نیکه اراده باندې دوی بیعت کوي الله ته د هغې پته ده فانزل السکینة علیهم نو الله جل جلاله په دوی باندې سکینه نازله کا اطمینان او سکون قلبی دا لوی نعمت ته عزتمنو چې چاته حاصل شي سکینه او اطمینان او سکینه قران کریم کې الله پاک فرمایي دا الله په ذکر او په یاد سره حاصلېږي مسر سکینه حاصلېږي پټ پزړه کې الله یادې په دې سره سکینه حاصلېږي په جبه سره الله یادې په دې سره سکینه حاصلېږي دا الله وعده یادې کې په دې سره سکینه حاصلېږي مصیبت او تکلیف در باندې راشي او د الله جل جلاله جنت او په آخرت کې نعمتونه یاد کې په دې سره سکینه حاصلېږي زړه د سکون او اطمینان رسي او کوم کس چې زړه ته چین سکینه او رسیدا د دشمنانو په منځ کې ولاړ زړه مطمئن وي په د باندې د غبرهټ آثار نه او بعضی کس داسې وي چې هغه ته سکینه نه حاصله دی په مال او دولت په منځ کې بوخت کوي درو پکې خخه کپکه د دې زړه بیچین او پریشان وي دی بچغه او باسي معمولی تکلیف بنشي برداشت کوله لن سبا داسې حالات چې دا اوس کوم روان دي په دې کې سکینه د سکینې ضرورت دی چا چې خپل رب سره تعلق جوړ کو د عبادت او طاعات په شکل کې د ذکر الله په شکل کې الله جل جلاله په سکینه نازلې یو صحابي د شپې تهجد کوي قیام الليل د شپې نفل د شپې الله جل شانو ته ودرېدل او د خوب نه پاسېدل او مسکول ډېر په خوند سره دا د سکینې سبب دی دا د الله جل شانو سره د تعلق ذریعہ ده دا صحابي پاسېدلی دی مسکی نو چې وی کتل اسمان نه یو غړاس کې راښکته شو وریځ او اسې ولاړو په غولي کې نو هغه اس ټوپونه وهل شروع کړ نو قریب وه چې جلب شلولې وې او د موږي نه خلاص شوی وې اس د حالت ولیدو نو چې شپه تېره شو سحر شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته صحابي رالو صحابه چې کله به د شپې خوب ولیدو یا به ناشنا واقع و نو بیا به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته حال تیر کوي چې یا رسول الله بیګا شپه داسې وشول رسول الله صلی الله علیه وسلم وته فرمایل چې دا سکینه و د الله د طرف نه نازلې ده د وریځې په شکل کې او دا اس دا غینا ویریدل نو بهر حال قرآن کریم کې الله پاک د دې صحابه په باره کې فرمایي فانزل السکینة علیهم په دای باندې سکینه نازله کا زړونه مضبوط کل مطمئن شل واصابهم فتحا قریبا او الله جل شانه دا غي په بدل کې لند فتح ورک لند بره ورکو دې صحابه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس باندې دغه صحابه کرام بیعت شول چې بیعت شول مشرکین ته پته ولګیلا او مسلمانان خو د دې نمخ کې جنگونه شوي دي جنگ بدر شوی دی احد شوی دی خندق شوی دی د مسلمانانو مضبوطیا د غي ثبات
او دا غي په میدان کې کلک ودرېدل دا کافرو ته مشرکینو ته معلومو. هغه په خپل کې اوس مشورې شروع کړي چې څه چلو کو. نو یو کس هغه راواستلو، بدیل ابن ورقا الخزاعي. دا بدیل ابن ورقا دا د بنو خزاعه قبیله ده. کله داسې وي چې بعضې کافر څه وجوهاتو په بنیاد باندې د مسلمانانو سره په زړه کې ښه جذبات وي. نو په مکه کې دوه قبیلې وي، یو بنو خزاعه او یو بنو بکر. بنو خزاعه چې وه د دوی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حلیف او د مسلمانانو سره ښه جذبات او کافر. او بنو بکر چې و نو د دوی د قریشو کافرو سره تعلقات و، د هغوی حلیف و، یعنې هغوی سره یې لوس کړی و، د هغوی په ډله کې شامل و. نو په بنو خزاعه کې به ډېر کسان مسلمانېدل. نو دا بدیل ابن ورقا چې و دا د بنو خزاعه سردار دی او کافر دی. دی د مکې مکرمې نه رالو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د خبرو اترو دپاره. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته کېناست. نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو چې تاسو په کومه اراده راغلي. ورته یې وفرمایل چې موږ د عمرې په اراده باندې راغلي یو او موږ جنگ ته قتال ته نه یو راغلي، موږ ځان سره وسلم نه ده راوړي پوره، او د عمرې په اراده باندې راغلي یو. خو که چېرې دا خلک ما سره سوله کوي نو زه دې سولې ته تیار یم. چې څومره وخت دپاره مونږ روغه وکړو نو په هغه منځ کې به دی هم په ارام شي او مونږ به هم په ارام شو. که چېرې او بیا دې دی ما پرېږدي، زه به دی سره نه جنګېږم، بیا دې دی ما پرېږدي نورو عربو ته، دی به بې فکره شي، نورو عربو سره به زمونږ جنګ وي. نو که چېرې مونږ په هغوی باندې غالب شو، په نورو عربو باندې، او هغوی مغلوب شول، مونږ بری وموندو، نو بیا ستاسو خوښه ده چې تاسو که په اسلام کې داخلېږئ نو هم چې څنګه مو مرضي وي تاسو ته اجازت دی. او که چېرې هغه نور عرب په مونږ باندې غالب شو نو بیا تاسو خلاص شوئ، آزاد شوئ، تاسو ته مخه خلاصه شو، مونږ به نه یو، بیا چې مو څه خوښه یې هغه کوئ. او اسم ستړي شوي تاسو د جنګونو نه، د غټ غټ جنګونه تیر شوي، د دې په منځ کې واړه جنګونه هم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې تاسو د آرام کولو او د سوچ کولو موقع په لاس راشي. نو که روغه کوي دا خلک ما سره نو زه هغې ته تیار یم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته دا وفرمایل. دغه بدیل ابن ورقا دا خبره تفصیلي په غور سره واورېده او دی لاړو او مشرکینو ته کافرو ته وی د مکې قریشو ته چې زه خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم یاد کو هغه څخه تلم او دا هلته نه رالم او هغه خبره زه تاسو ته وړاندې کوم. نو چې دا کوم جذباتي خلکو دی ورته وی چې نه خپله خبره ځان سره سنباله که بس مونږ ته یې مه بیانو. دا جذبات چې سړی په جذباتو کې راشي نو ښه اراده هم نه ده ټیک او بده اراده هم نه ده ټیک. جذباتو کې ښه ارادې په بنیاد باندې چې کوم جذبات راپورته شي جذبات نو هغه وقتی شی وي لکه د اوبو بوډبوډکی وي او بیا ختم شي، بنیاد یې نه چې رسته ورته بیا د کار وی نه بیا کار نشي کولی. نو سوچ کول پکار دی، عقل نه کار اخیستل پکار دی چې زه دا قدم اوچتوم دی کې دام شته دام شته دام شته سره د دې هر څه ما سوچ کړی دی زه به دغسې کوم. او چې کله په ښه خبره باندې بیا تا اراده وکړه او عزم دې ښکاره کړو نو په هغې باندې تر اخره پورې ټینګ ولاړ یا دا د مسلمان شان دی. او که جذباتي طور سره ته یوه خبره وکړي یو کس یا فرد یا جماعت بیا په هغې باندې دوام نه لري نو دا هیڅ فایده نه کوي. د دې خیر فایده ټوله د کافر په لاس کې پروزي او مسلمانانو ته نقصان رسي. او که چېرې بده خبرې نو جذباتو په بنیاد باندې سړی وکړي بیا وروسته پیمانې خپې پې وړېدلي او بیا کار نه کېږي. ډېر خلک د غوسې نه په جذباتو کې راشي ښځې ته طلاق ورکړي، بعضې ټکې داسې استعمال کړي چې هغې سره د ده نه ایمان سلب شي، داسې خبره وکړي چې هغه د شر او د فتنې باعث وګرځي. زه دا کار نه کوم دا داسې کوم د جذباتو د وجې نه نو دا ټیک نه ده.
نو دی چې کله واپس لاړو نو بعضې خلک داسې وو جذباتي هغوی ورته ووي چې موږ ستا خبره نه اورو او چې کوم مشرانو سنجیده خلک هغوی ورته ووي چې وایه څه خبر دې راوړی نو بدیل ابن ورقا گویا شو ده ورته ووي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کومه خبره کړې وه هغه یې ورته تفصیلي بیان که چې ده خو ما ته داسې پیشکش کړی دی او دا خبره ډېره زیاته ښه ده تاسو په دې باندې سوچ وکړئ او که چېرې داسې مو وکړل نو دا به ډېره زیاته ښایي هغه یې څه کشه نه کړو نو فوراً هغه پسې عروه ابن مسعود ثقفي چې دا د طایف او د ثقیف قبیلې سره تعلق دی او دا داسې مشر په کفارو کې چې د په رایې باندې به نورو کافرو عمل کولو تجربه یې ډېره وه بوډا و ډېره وړاندې شو نو دی کفار قریشو ته وایي چې تاسو زما باره کې څنګه ګمان دی وایي چې ډېر ښه ټولو په یو اواز ووایي بیا ورته وایي چې زه تاسو دپاره په منزله د پلار او تاسو زما دپاره په منزله د اولاد نه یئ هغوی ورته وایي چې او دغسې ده مطلب دا دی چې څنګه پلار په بچو باندې مین وي مشفق وي شفقت کوي نو دغسې زم د تاسو دپاره داسې یم او چې څنګه اولاد په پلار باندې اعتماد کوي چې دی به زمونږ په حق کې د خیر فیصلې کوي نو دغسې تاسو هم ما سره داسې ټول ووي چې یو هم دغسې ده ورته وایي چې ښه زه ورځم او د ده حال معلوموم چې دی په کومه اراده باندې راغلی دی نو عروه ابن مسعود د مکې نه را روان شو رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه تاسو وګورئ چې یو کافر هغه راشي او ګڼ مسلمانان وي او د دوی په منځ کې جنګونه هم شوي نو د هغه وژل څومره اساني لیکن د سفارت دپاره د مذاکراتو دپاره د ابتدا نه دا دستور را روان دی چې کله د خبرو اترو دپاره یو کس لاړ شي نو دغه وخت کې به هغه ته څه نه وي د هغه به حفاظت کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته هم دغه تعلیمات ورکړي او که چېرې د مذاکراتو په خیال باندې څوک لاړ شي سفیر یا د یو ملک سفیر وي هغه ته سره تا لوس کړی چې ستا به مونږ هر قسم حفاظت کوو او بیا د هغه جان ته او د هغه مال ته او د هغه کور ته او د هغه ښځې ته او د هغه بچو ته خطرې بل څوک رسوي یا ته دا هغه لوز ماتول دی والله جل شانه په ورځ د قیامت د دې تپوس کوي نن سبا مسلمانان حکومتونه او حکمرانان په دې کې مبتلا نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره عروه ابن مسعود لاړو مخامخ نږدې چې کوم دی نو ورته ناست د خبرې اورېدلې وي چې کوم بودیل ابن ورقا مکه کې کړې وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرف نه نو دته د هر څه پته وه دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وایي چې ګوره که ته د خپل قوم سره جنګېږي نو دا قریش خو ستا قوم دی دا عروه ابن مسعود ورته وایي او ته چې خپل قوم قتل کې نو خپل قوم څوک هلاک کوي داسې څوک شته دا د جاهلیت زمانه او دا جواب یې ځکه ورکولو چې هغه زمانه کې هر څه د خدای سره به شریک ګرځولو لیکن قوم پرستی په هغه خلکو کې ډېره زیاته وه هر یو سړی به خپل قوم سره او قبیلې سره ولاړو اوس په حق باندې د قوم سره ودرېدل دا د شریعت حکم دی او په ناحق باندې د قوم سره ودرېدل دا تعصب بیجا دی دا خلاف شرع کار دی دغه بنو دی قرآن کریم وایي چې ته گواهی ورکا اگر که ستا دا گواهی ستا دا رشتہ دارانو ستا دا عزیزانو خلاف وي ستا په خاندان کې څوک مجرم دی د جرم ارتکاب یې کړی دی غل دی ډاکو دی قاتل دی زانی دی هر څه چې دی چې کله تا ته خبره رااله او تا ته پته ده او ته د هغه جرم پټې او په هغه باندې پرده اچې او د هغه د خلاصولو د هغه د حمایت کوشش کې نو دا شیطانی عمل دی د دې دین اسلام اجازت نه ورکوي او په حق باندې د هغه سره ودرېدل دا د شرع حکم دی او رشتہ داران دی په نورو خلکو باندې مقدم دي عزیزان دی مقدم دي الاول فالاول نو عروه ابن مسعود خو هغه خو کافر دی هغه ورته دا خبره وکړه چې قوم سره څوک جنګېدلی دي چې ته قوم سره جنګېږې قریشو سره جنګېږې او که قوم دې هلاک کو نو دا خو تا ښونه که الله دې تاوان او نقصان او بیا ورته وایي که چېرې قوم په تا باندې زورور شو قوم در باندې غالب شو قریش در باندې غالب شول
نو ګوره دا خلک چې زه تا سره اخوا دی خوا وینم صحابو ته اشاره وکړه څوک د یو ځای څوک د بل ځای نو دا خلک چې زه وینم نو دا به ستا د خوا نه لاړ شي تا به یوازې پرېږدي دی به ټول دنه لاړ شي بیا به ته څه کوې د هغه خو ماغه خپل سوچ عقل سره وي دی مسکین ته خدا پته نه و چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله رسول له او الله جل جلاله چې د خپل پیغمبر حفاظت کوي نو ټوله دنیا چې جمع شي هغه ته نقصان نشي رسول او صحابه کرام د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګری دي ډله ده او دا هغه خلق ته چې خپل بچي او خپل ځانونه اول قرباني کوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم د دشمن نه پریدي هغه ته دا پته و دا پته دی مسکین ته نه صحابه داسي نو چې کله دا وینو ابو بکر صدیق رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خوا کې ناست نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه دی عروه ابن مسعود ته غټه کنځل وکړه ابو بکر صدیق رضی الله عنه ډیر رحیم او مهربان شخصیت په صحابه کې ارحم امتی بامتی ابو بکر میری امت کے اوپر سب سے زیادہ مہربان ابو بکر ہیں انتہائی اخلاق والا کس لیکن د دین په معاملہ کې د صحابه ذوق او طبیعت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحبت د برکته دا جوړ شو چې د پیغمبر خلاف خبر نشو برداشت کول نو هغه کنزل ز تاسو ته نشم کولای چې هغه د احادیث په کتابونو کې درج ده عربی کې به وهم ابو بکر صدیق سے بوتوي امسس بذر اللات نو چې کله دا جواب ورنه د رنگ داسې تک زیړ او سور او کله یو شان او کله بل شان د ابوبکر صدیق سے باره کې تاسو کو نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره لړ ناشته وې دا سوکته وته وی چې دا ابوبکر دی نو ورو ابن مسعود چپ شو سر ټیټ کو بیا وی چې ستا یو احسان دی په ما باندې ابوبکر ته وی هغه احسان دستانه شمیروله او که هغه احسان دی نه نو اوس به ما ته جواب درکړو نو انسان ته داسې جوړېدل پکار دی چې د کافر سره هم د داسې ښېګړه وکړي چې کافر ورته دنیایي لحاظ سره ملامت وي خروس کو کې ورکړه کې همیشه سړی دا انتظار کوي چې دا بل د په ما چای اوس کوي روټۍ در باندې وخورئ مدد دې را سره وکړي پیسې دې راته راکړي دا دې وکړي چې کله ته په خپله باندې ورکړه کې اطعام کې وغیره وغیره نو دنیا کې به ستا عزت وي هسې سترګې وګرځي کوی د الله جل جلاله دپاره او په آخرت کې هم تا دپاره اجر دی نو د هغې احسان د وجه نه عروه ابن مسعود د سره جواب ورنکو چپ پاتې شو دې منځ کې عروه ابن مسعود بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نږدې و نو دې ګیرې ته به لاس کو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یعنی مینت به ورته کولو چې داسې مکو قوم سره داسې دشمني مکو داسې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ګیرې ته چې څنګه لاس یوړو مغیره ابن شعبه رضی الله عنه دا پرشته کې دغه عروه ابن مسعود ثقفي وراره کېږي دی رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ولاړ دی بوزۍ والی ده توره لاس کې ده پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره شاته ولاړ دی حفاظت لپاره چې څنګه لاس را مخکې کو دوباره را مخکې کولو نو د تورې په سیټۍ باندې ووالو دا لاس وته لري که دا لاس دی ته نجس او ستا لاس هم پلیت دي او محمد رسول الله د الله پیغمبر دی د الله د پیغمبر بدن سره لاس مه لګو دا پلیت لاس د هغې په ږیره باندې دا لاس مه وه هغه ډېر بېعزته شو عروه ابن مسعود وی چې دا څوک دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دا مغیره ابن شعبه دی د ده وراره د عروه ابن مسعود خو دا کافر و هغه مسلمان وی دا مغیره ابن شعبه دی عروه ابن مسعود ورته وی چې ښه ته هغه چې ما ستا په سر باندې ستا غاړه خلاصه کړې دی او ستا په سر مې ننګ کړی دی او ستا په ځای ما دیت ورکړی دی او ته داسې کې دغه زړه خبره یې ورته یاده که او خبره دا وه چې مغیره ابن شعبه چې کله اسلام نو راوړی د جاهلیت په زمانه کې په سفر باندې تلی و مصر ته د سره نور ملګري وو
د مکې نه تللي هلته چې کله لاړل د مصر د بادشاه سره د دوی ملاقات شو یو وړوکی غونې وخت مقوقس بادشاه د مصر هغه سره چې ملاقات شو نو مقوقس هدایا او تحائف او ډالۍ ورکې دته هم د مرګرو ته خو دته معمولی ورکه او د مرګرو ته ډېرې ورکې قیمتي ډالۍ هغې ته ورکې دته یې هغسې ورنکړه دې څه ونه ګڼلو دی چې واپس راتلو نو په لاره کې نیت خراب شو هغه مرګرو ته دغه وخت کې د کفر و شرک زمانه د مسلمان شوی لا نو د جاهلیت زمانه وه هغې ته اراده خرابه شوه نو شراب سکلي د نو سکلي هغې سکلي چې څنګه شراب وسکل نو هغې په نشه کې شول د تور راواغېست د ټولې قتل کړل چې څومره کسانو ورسره هغې ووجل او هغه ټولې ډالۍ او تحایف یې راغونډ کړل او مدینې ته رالو مدینې منورې ته لاړو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې زه مسلمانېږم او دا مال مې راوړی دا مال غنیمت دی دا واخله پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل چې نه دا مال زه نه اخلم دا تا په غدر سره راوړی دی ځکه چې دغه وخت کې مسلمان لا نو چې کله یې هغوی قتلول دومره احتیاط زمونږ په دین کې دی تاسو سوچ وکئ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې مال له ناخلم چې څه دې کړي دي هغه د جاهلیت په زمانه کې کړي دي او باقی اسلام قبله نو بالکل نو د اسلام د قبولیت دروازې هیڅ وخت کې نه دي بندې چې څوک مسلمانېږي په خپل اراده باندې په خپل نیت باندې خپل تقاضا یې ده چا په باندې جبر نه دی کړی هغه مسلمانېدی شي یو زمانه کې د مؤمن مسجد کې پاتې کېدم تقریبا الحمدلله زمون په دې مجلس کې یو سل وخت پورې کسان مسلمانان شوي الحمدلله مؤمن مسجد کې ډیر زیات و بابازي ولی آباد کې هلته ډیر زیات و هندوان هم پکې او عیسایان هم پکې او مختلف قسم خلک یو کس هغه مسلمانېدو نو هغه د دې ګلبهار نه ګلبهار دی دا نږدې موږ سره د دې ګلبهار نه روان شوی دی په زړه کې د اسلام تقاضا راپورته شوي چې زه مسلمانېږم او په جوماتونو ګرځېدو په ائمو باندې په امامانو باندې په علماو باندې چې ما مسلمان کوي چې کوم یو چاته مخامخ کېدو هغه به استول وی چې نه بل چاته لاړ شه بل چاته لاړ شه بل چاته لاړ شه والله عالم چې په څه وجه باندې مسلمان هلکه داسې خبره ده یو سړی مسلمانېږي او بیا ته هغه نه مسلمانې په دې رې چې هسې نه ما ته څوک څه ونه وایي داسې بل لا که دا خیال وي د چا چې دی به حقیقي معنو کې نه مسلمانېږي چېرته فراډ نه نو ته یې فراډ څه کې تا نه خو د دې تپوس نه کېږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بعضې خلکو ارتداد اختیار کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې بدقسمتي چې راشي په هغې کې یو کسو مخکې په نصرانیت باندې او عیسایت باندې دومره قرب حاصل کو د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وحی به لیکله وحی بس یو سل شیطان دوکه کو په زړه کې رالل چې دا خو زما په لاس باندې لیکل کېږي او دا چې کوم دی نو دا خلکو ته بیا وړاندې کېږي او دا کتاب الله دی نو شیطان دوکه کو حالانکه دا وحی و د الله جل شانو د طرف نه پر رسول الله صلی الله علیه وسلم نازلې ده کله کله به یو ټکی په منځ کې بیل نازل شو وحی براله او وحی چې راځي احادیثو کې راځي چې جبریل وحی راړي نو او یا زره فرښتې ته وړاندې رست رواني او یا زره فرښتې 70000 او دا غي وحی په حفاظت باندې غو ماموري سوک یو کس هم پاغه کې دخل مداخلت نشي کولای او هغه به نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تراړه دا یو داسې نظام دی چې پاغه کې د دنیا دی نظامونو کې هر سړی مداخلت کول شي نن سبا کوم زیاته ټکنالوژي ورسېده لیکن د الله جل جلاله په نظام کې دستنې د کې خو موقع زې څوک نشي مونته د پزړه کې دا رااله نو د لاړو خپل وطن ته عیسائی قوم او عیسایانو ته لاړو او بیا ارتداد اختیار کو د اسلام نه برګشته شو نو آلته چې لاړو نو بیا مړ شو دغه حال کې ساور کړی دی الله جل شانو دې مونږ وساتي دا څومره لوی بدقسمتي د خپل ایمان خیال کوي خبره چې کوي نو په سوچ سره یې کوي کله چې په غوسه کې او په جذباتو کې راشي نو سوچ کو چې زما د خولې نه سره وځي
زما د لاس خپونه داسې حرکت کو نه راوځي چې هغه د اسلام د ایمان د سلب کېدو سبب او ذریعه ګرځي. ډېر احتیاط پکار دی، ډېر د فتنو زمانه ده، ډېر د فتنو دور ده. قرآن پاک چې ته څوک وایي نو چپ ودرېږه، خاموش. د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث یې تم بیانېږي نو چپ ودرېږه، خاموش. ښه خبره څوک کوي نو اورئ، څه وایه مه، جواب مه ورکو قطعا. که عمل پې باندې نشي کولی نو کم از کم خپل ایمان او عقیده محفوظ کا هغه ټیم کې. نو دی لاړو هلته چې مړ شو نو په عیسایت باندې مړ شو. نو عیسایانو ورته قبر وکنستو، خښې کو. نو چې سحر شو نو حدیث مبارک کې راځي لفظته الارض، د شپې ځمکې بهر راوویشتو. ځمکې وی چې نه یې قبلوم، بهر یې راوویشتو، نو بهر یې لاش پروت. نو چې هغه د قوم خلک پې تېرېدو چې ویې کتل نو سړی بهر پروت دی، دا څنګه چل دی؟ هغه یې ووی چې دا نه کړي نو دا دغه مسلمانان یاد کړل دا دی کړي دي. حالانکه صحابه خبرم کله د انسان دا ذهن دا جوړ وي په دې کې خیالات او تصورات یو مختلف پخلی پکې کېږي، بیا چې کومه خبره غورځي نو هغه په هغه رنګ کې رنګېږي. چې د چا په باره کې د بدګماني په زړه کې پیدا شون چې هغه جایز حرکت هم کوي نو ته وایې دا زما په حق کې کړی دی او دا ما ته سپک کتلی دي او داسې او داسې او داسې، جنګ د دې نه جوړ شي، سوچ نه کی. قرآن کریم کے اللہ پاک فرمائی فتبینو، تحقیق کر لیا کرو، ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینو، اگر تمہارے پاس کوئی فاسق کوئی خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو. داغی تحقیق کو اغزے تر سوچ دا کار څنګه دی، دا ټیک دی وکنه. ډیر خلک داسې شوي دي چې داسې خبر را رسېدلی دی او بیا چې کوم دی نو بیا تللی دی ټوپک تماچه غیستې سړی وجلی دی او چې چا ویلو چې ورور یې ته وجلو چې ویې کتل نو ورور یې ژوندی ګرځي، هغه کار نه دی شوی او بې ګناه د ده د لاس نه یو سړی یو مسلمان قتل شي. احتیاط انتهایی ضروری دی. نو د ځمکې غورځول او بهر یې راویشتی و، دی وی چې دا دې خلکو کړي دي، صحابه یې یاد کړل چې ورسره و نو ټیک و، چې کله اوس خپل دین ته رالو خپل قوم ته رالو نو دی داسې کار وکړو. نو بیا یې ورته د هغې نه غرق قبر وکنستو او پکې ښخ کو، بیا یې ورپې باندې قبر جوړ کو. نو چې بله شپه تېره شوه سهار یې وکتل نو بیا بهر پروت، بیا په درېیم ځل یې ورته د هغې نه غرق قبر وکنستو چې ښه لاندې ښخ کو، که چې دا بیا هغوی کړي دي نو په درېیمه شپه بیا ځمکې راویشتی و. نو بیا پوه شول چې دا صحابه نه دي کړي بلکې دا ځمکه نه قبلوي، نو دغسې د هغه لاش پرېښود او تېنه لاړل. نو عرض مې دا کولو چې یو کس اسلام قبلی او دی وایي زه مسلمانېږم، ته فوراً هغه ته ووایه چې ډېره ښه ده ورور راځه، زمونږ خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خوشحالېدو، ځکه چې الله جل جلاله راستولی دی دپاره چې د کفر او د شرک د تیارو نه خلک راوځي او ایمان رڼا ته داخل شي. یو سړی د همیشه د تکلیف نه بچ کې جهنم کې سوځي، د خدای عذاب او قهر په دنیا کې راشي. په طوفانونو سره هلاک شوي دي مختلف، د فرعون او د هغه فوج او لښکر په سمندر کې غرق شو، د نوح علیه السلام قوم په اوبو باندې په سیلاب باندې تباه شو او بیا آخرت خو خود برباد. نو اسلام چې کله یو سړی راړي نو په هغې خوشحالېدل پکار دي. نو عرض مې دا کولو چې دا عروه ابن مسعود دی وایي چې دا خلک به د نه پاسي. مغیره ابن شعبه رضی الله عنه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغله ورته وایي چې ټیک ته اسلام راړې نو اسلام مسلمانوم دی او اسلام دی قبول دی لیکن دا مال نه. دا واقع د ده نه شوي وه. نو چې کوم کسان یې وجلي وو د هغوی دعوهګیر دعوه وکړه، نو بیا عروه ابن مسعود چې و دغه کس دا د ده تره نو د ترې پیسې ورکړې و، هغوی پسې طریقه باندې رضا کړ. ده ورته هغه زوړ پیغور ورکو چې ښه ته هماغې چې ما ستا په ځای کې دیت ورکړی او ته مې خلاص کړی. د هغې نه پس بیا عروه ابن مسعود ناست دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې څه امر وکړي دی ویني په خپلو سترګو مشاهده کوي. پیغمبر علیه الصلاة وسلام چې څه امر وکړي چې دا کار وکړي نو وایي هر یو صحابي د بل نه مخکې منډه کوي چې دا کار ما وکړي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې توکاڼي توکي د خولې نه نو صحابي په لاسو کې هغه واخلي نو په مخه او په سینه باندې مږي هغه صحابه کرام. او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې اودس کوي نو چې کومې اوبه تویږي لاندې دا چاردام د اعضاو اندامونو نه
نو هغې ته صحابه راغونډ شوي او لپې نیولي، نو یو ته ډېرې لاړې شي، بل ته لاندې لپه نیولي ده، هغه ته کمې لاړې شي، بل ته چې ته ساس کې لاړ شي هغه په ځان ومږي، او چې چا ته لاړ نه شي نو هغه بل ته وایي چې ما ته لږې راکړه. دی دا تماشه ټوله ویني. او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ویښته مبارک چرته پروزي نو هغه ویښته راوالي ځان سره سنبال کړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم موی مبارک په خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم موی مبارک تقسیم کړي دي، تبرک د پاره صحابه او ځان سره یې خېدي. حضرت انس رضی الله عنه 10 کاله خدمت کړی دی. بعض خلک د تبرکات هم نی کایلا. تبرکات ته خدای ویل نه دی بکار، دا خو کفر دی، شرک دی. تبرک ته سجده کول نه دی بکار، تبرک ته عبادت کول نه دی بکار، دا کفر او شرک دی. او تبرک د چا نخه د خپل مشر، د استاد، د شیخ، د یو نیک کس ځان سره کې خودل د برکت لپاره دشته ثابت دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم موی مبارک وخت مبارک صحابه کرام تقسیم. حضرت انس رضی الله عنه سره وصیت کړو چې کله مړ شم نو زما د جبې د لاندې کېږي، چا ورته وی چې دومره لاکه درهم در کوم دا موی مبارک ما ته راکوي، نه در کوم، چې زه مرم نو دا به زما د جبې د لاندې کېږي. نو انسان سره خو ایمان او عمل زی، خو د صحابه دومره د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه وه، عقیدت او محبت و چې دایم لویه د سعادت خبره ګڼله. نو بهرحال دا عروه ابن مسعود ویني چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم موی مبارک وخت مبارک کته پروزي نو زر راوالي صحابه یو بل نمخ کې کېږي او ځان سره سنبال کړي. د چې کله دای مشاهده وکړه نو دته د هغې اعتراض جواب هم په دې کې میلاو شو. اعتراض یې دا کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلو چې ښه چې کله ستا قوم په تا باندې غالب شو نو تا به دا خلک یوازې پرېږدي، دی به دنه لاړ شي. نو د فهم که چې دا خلک د ده د خوا نه تلو واله نه دي، دا هغه خلک نه دی. واپس چې لاړو خپل کلي ته مکې ته نو کفار قریش راغونډو، ځکه چې هغوی خو مخکې نه ګڼلو چې دا مونږ ته په منزله د پلار دی چې څه خبرې راوړی دی. نو ده ورته ټوله کیسه تېره کړه او ورته یې وی چې دی تاسو ته څه وایي نو دا خبره یې ومنئ، سوله ورسره وکئ روغه، او بل سیس ته غاړه مه کېدئ. او ما چې د ده کوم عقیدت د صحابو په زړونو کې دی او کوم احترام یې کوي، نو زه د دنیا په مختلفو بادشاهانو ګرځېدلی یم. هغه زمانه کې کسرا او کیسرو شام ته تلم، روم ته تلم، او تجارتي قافلې به د قریشو تلې او قریشو ته به خلکو ډېر عزت ورکولو د جاهلیت په زمانه کې هم. ځکه الله جل شأنه په قرآن پاک کې په وروستۍ باره کې ویلي ایلاف قریش ایلافهم رحلة الشتاء والصيف، تاسو به د اوړي په موسم باندې به م شام ته سفر کولو او د ژمي په موسم باندې به یمن ته سفر کولو، او دی ته به چا څه نه وي. وی دا د خانه کعبې متولیین دي، د خانه کعبې د الله د کور د برکت په وجه باندې به دی ته چا څه نه وي، دا هغه خلک. نو الله جل شأنه په دومره مهربانه نو دی وی چې زه تلم شام ته، روم ته، یو ځای ته بل ځای ته ما بادشاهان کتلی دي، لیکن د هغې بادشاهانو قدر او عزت دومره ما نه دی لیدلی لکه څنګه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم قدر او عزت د ده ملګري کوي صحابه کرام. او په الله مې د قسم وي دې خلکو ته شکست ورکول او په دې غالبېدل دا ګران دي. دا عروه ابن مسعود انتهایي ځیرک او هوښیار سړی و، او بیا دا ووی چې دی بادشاه نه دی. د هغوی دا خیال د قریشو چې دی چې داسې کوي نو دی حکومت حاصلول غواړي او تسلط غواړي، خپله مشري غواړي. نو عروه ابن مسعود په دې موقع ووی چې دا بادشاه نه دی، د بادشاهانو داسې احترام نه کیږي. یعنی مطلب دا دی بل ټکی خو یې ونه کو، ځکه چې پیغمبر خو یې منلو نه، خدای وی چې بادشاه نه، مطلب دا چې دا پیغمبر کېدی شي د الله جل جلاله د طرف نه په ده باندې وحی راغلی وي، الله پاک مبوس کړي. واخر دعوانا